Bismillahirrahmanirrahim. Nun biz müstahsi de ders program gibi de tuberküloz de basil zed derman mutaliku de tuberküloz narogi ve tuberküloz basil de kalın kalın reisi insanan bijini av da program diye dersum masar derman pida kredi. Arbi Avrupa'yı hevadını ki ya global şekil bandi de TB pişi nasıl bir periyi ki değil de kendisi پدې څوک چې چایوي یا ایډز خپل اوج ته رسیږي سره په څنګ کې د ټي وی پیش بیا هم لوړیږي نن موږ تاسو په خپل درسي پروګرام کې د توبرکولوز دواوي چې په دې دواوي کې موږ تاسو فرست لاین ډرګز او سیکنډ لاین ډرګز لرو مطالعه کوو نو راځو درس سره په توجه څخه مو مننه د ټي بی ضد دواوي یا انټي ټي بی ډرګز د ټي بي بکټریا لامل چې مایکوبکټریوم توبرکولوزس دی یو له هغه انتاني عواملو څخه دی چې په کلونو کلونو مخکې د انسانانو لخوا څخه پیژندل شوی دی د دې ناروغي انتاني لامل راډ شیپ دی او ایروبیک دی تکثر یې معمولا سلو راځي چې په هر اتلسو څخه بیا تر څلورویشت ساعتونو کې یو ځل دوی ملټیپلای کیږي د ده سلوال د نورو بکټریاو څخه یوه ځانګړتیا دا لري چې دوی په خپل سلوال کې مایکولیک اسید لري مایکولیک اسید په خپله یو پټی اسید دی داسې یو پټی اسید دی چې اوږد زنځیر لرونکی دی او همدارنګه د هایدروکسیل ګروپ لري که ستاسې په یاد وي پټی اسیدونه موږ ستاسې داسې ویلي وو چې یو د کاربوکسیل ګروپ لري بیا نور کاربونونه چې کوم وه له دوی سره کتار شوي وه هغوی به یو هایدروجن لاندې یو لوړ درلودې ولې مایکولیک اسید د هایدروجن پر ځای باندې په بیتا کاربون کې د هایدروکسیل ګروپ لري نو دی مایکولیک اسید یو لانګ چین پټی اسید دی چې د هایدروجن پر ځای باندې پر بیتا کاربون باندې د هایدروکسیل کاربون لري د ده بله ځانګړتیا دا ده چې په ګرام سټیننګ باندې دی ډېر پور یا ضعیف ریزلټ ورکوي ولې که چیرې د ده لپاره خاص سټیننګ وسي چې هغه ته اسید پاست بسیل وایي د لپاره دغه ځانګړتیا ده که چیرې پر کاربولپوکسین باندې دی رنګ امیزي شي خپل رنګ د لاسه نه ورکوي په دغه شکل کې موږ تاسې وینو کله چې د دې سمیر سلایډ جوړیږي د سمپل څخه بیا په هغه باندې کاربولپوکسین علاوه کیږي چې علاوه سو تر تودوخې وروسته بیا پر ده باندې اسید الکول علاوه کیږي زیات شمیر بکتریاوې خپل رنګ د لاسه ورکوي ولې د ټي بي بکتریا چې ده هغه اسید پاست بسل دی بیا هم هغه اسیدي رنګ یا وبخشي هغه د کاربوکسیل رنګ د ځان سره ساتي یعنی اسید پاست دا معنا چې اسید هغه ته د هغه څخه نشي تېرېدلی په دا بل عکس کې موږ تاسې نور هم په تفصیل وینو چې د مریض سمپل اخیستل کیږي سمیر ځینې جوړیږي بیا ورباندې کاربوکسیل علاوه کیږي بالاخره وروسته چې دا سمپل وچیږي موږ تاسې ګورو نور انتاني عوامل چې تر مایکروسکوپ لاندې وګورو هغوی خپل رنګ د لاسه ورکړی ولې که چیرې په سمپل یا نمونه کې د ټي بي لامل موجود و هلته به موږ تاسې واضح دغسې راډ شیپ بکټریاوې ووینو مخکې هم یادونه وشوله د ټي بي ضد دواوې زیات شمیر
پر دغه جدار باندې تاثیر کوي چې دوی په خپله پټي اسیدونه دي داسې پټي اسیدونه دي چې په خپل ځان کې د هایدروکسیل ګروپ لري موږ تاسې که د ټي بي سلوال ته وګورو سل ممبران لري پپټیډو ګلایکین لري او بل عربینو ګلکټان لري او بالاخره بیا مایکرو کولیک اسید لري نو دا یې ځانګړتیا ده زیات شمېر د ټي بي دواوې د ټي بي په سل وال کې د مایکولیک اسید جوړول نه یې کوي لکه مخکې چې هم وویل شوله د ټي بي یا توبرکولوزز لامل مایکوبکټیریم توبرکولوزز دی تقریبا د نړۍ ډېر زیات خلک کیدای شي دغه انتاني لامل ولري ولې اکټیو ناروغي بیا په لږ شمېر خلکو کې موجوده ده دا د بدن هر ارګان معوف کولی شي ولې ډېر زیات تمایل و لنګس انټسټاین او همدارنګه بون ته لري ولې کولی شي د بدن هر ارګان معوف کړي او داسې لیژن ضیافت رامنځته کړي چې هغه یوه ځانګړتیا سلو ګروینګ وي بل ګرنولوماتوس وي ګرنولوما جوړوي یو کیپسول به لري حتی که چیرې نیکروز رامنځته کیږي هغه نیکروز به کاسیس نیکروز وي د کاسیس نیکروز د ټي بي د نیکروز لپاره ډېر وسپي دی چې هغه پنیرمانینده دی ولې کاسیس نیکروز په نورو حالاتو کې هم رامنځته کیږي ټي بي ناروغي یوازې په افغانستان کې نه ولې اوس هم په یو شمېر ډېرو زیاتو هیوادونو کې شته بیا به تاسې په ټي بي مضمون کې ووایاست په اروپایي او غربي هیوادونو کې د دې ناروغۍ پیښې راکمې شوې وې ولې کله چې ایچ آی وي یا ایډز رامنځته کیږي د هغه سره د ټي بي پیښې دوباره پورته کیږي نو موږ تاسې چې ټي بي دپاره کومې دواوې استعمالوو هغه معمولا دوه لاینې دي یو فرست لاین دی چې هغه چیف دی ارزانه دی افیکټیو دی معمولا ډېر زیات استعمالیږي جانبي عوارض هم کم دي په دې کې ایزونیازایډ ریپمپین پایریزینامایډ ایتامبیتول او سټریپټومایسین شامل دي دا مو باید ښه صحیح په یاد وي چې دغه د ټي بي د فرست لاین ډرګ دی سیکنډ لاین ډرګ چې دی هغه ډېرې ګرانې دي بیخي قیمتونه د یو مریض قیمت تقریبا چې ملټي ډرګ ریزیسټنټ ټي بي وي ایم ډي آر ټي بي وي اتزره اووه زره ډالره راځي نو دوی ډېرې قیمته دي لږ افیکټیو دي او معمولا روټین په شکل باندې نه استعمالیږي همداسې جانبي عوارض زیاتې زیاتره انجکټیبل دي او همدارنګه دغه دواوې د په یو کلینیکي پرکټیس کې یا په یو کلینیک کې باید هغوی ته تطبیق شي په دې کې امینو ګلایکوسایډ شامل دي کپرومایسین شامل دي فلوروکوینولون شامل دي او همدارنګه موږ ته چې هغه ایم ډي آر ټي بي ګورو بیا مطالعه کوو یا سیکنډ لاین ډرګز راخلو چې ممکن ایم ډي آر ټي بي هم د فرست لاین ډرګ د یو شمېر سره سینسیټیو وي یعنې ممکن یو شمېر هغوی هم تاثیر ورباندې وکړي چې هغه هم کښې کمباین کیږي همدارنګه سایکلوزیرین دی تینامایډ دی لینزولید دی د دې شیموتراپي یا هغه کم انټي مایکروبیل چې موږ استعمالوو دا ممکن میاشتې او کلونو په بر کې ونیسي هغه افراد چې هغه لیټنټ توبرکولوز لري لیټنټ توبرکولوز یا ایل ټي بي چې ورته وایي مریضان ټي بي امتحان لري ولې ساین او سپټم نه لري دغو ته موږ تاسې کولی شو چې نه میاشتې مونوتراپي وکړو یوازې این اچ یا ایزونیازایډ ورکو او یا هم کیدلی شي دولس اونۍ په هفته کې یو ځلې این اچ او ریپاپینټین ورکو ډېر زیات دغه استعمال په خارجي هیوادونو کې استعمالیږي ځکه په دغه حالت کې د مریض کمپلاینس ډېر کم وي تاسې به لیدلی وي که موږ تاسې خپل مثالونه فرض کړو د دوا دوامدار اخیستل د مریض کمپلاینس غواړي ولې څوک نشي کولی چې یوه هفته دوا مسلسل وخوري دوی څخه نه میاشتې پرله پسې دوا استعمال نو دا ستونزه شته بل اکټیو ټي بي په اکټیو ټي بي کې به د خیره ووایو سیویرل ډرګز استعمالیږي که چیرې ډرګ سسپټیبل وي د هغوی لپاره موږ تاسې
شپږ میاشتې دوا کو ولیکه ایم ډی آر دغه لپاره تلس میاشتې یا دوه کاله دوا ورکو. دا چې د ټی بی په وړاندې د ریزیسټنس کیسونه ورځ تر بلې زیاتیږي، نو د نړیوال روغتیایي سازمان دوی د دې لپاره چې دا ریزیسټنس راکم کړي دوه ستراتیجیانې په کار وړي. یو ملټي ډرګ ریجیم، یعنی یوه دوا باید استعمال نه شي، که څه هم بعضې کیسونو کیدای شي ریسپانس ورکړي، ولې موږ تاسې باید ملټي ډرګ تر څو دغه ریزیسټنس پیچ دا کمې ښه شي. او بل ډاټ، د ډاټ پروګرام مو باید زده وي چې تا بیا په ټی بي مضمون کې وایاست ډایرکټ ابزرویشنل تیراپي، چې د مریض چې کومه دوا تطبیقیږي بل ځل چې مریض راغوښتل کیږي د مریض څخه دوا پاکټونه کتل کیږي، همدارنګه په کور کې یو څو ګوته مشخص کیږي چې مریض ته دوامدار وهڅوي چې باید دوا واخلي. مثلا که چیرې خانم اخته خاوند ته ویل کیږي، که یا اولادونه اخته بیا مور پلار ته ویل کیږي چې تاسو به دا شی ګورئ چې مریض هغه دوا واخیستله، یعنې تاسو بیخي ورته ګورئ چې مریض دوا واخیستله تیره کړله، دغه ته ډایرکټ ابزرویشنل تیراپي وایي. چې په دې کې موږ تاسې ریپمپین، یوزونیازایډ، پایریزینامایډ، ایتامبیتول لرو. د دوی دپاره یو ښه نمونیک چې باید هیر مو نه شي د ریپ کلمه ده. د دوی سکیجول داسې ځانګړی شوی دی، که څه هم فارماکولوژي کې دا موضوع بیا په خپل مضمون کې ویل کیږي. موږ تاسې دوه پیز لرو، انیشل پیز او کنټینویشن پیز، یا انټینسیو پیز او کنټینوس پیز. په انیشل پیز کې موږ تاسې څلور سره ډرګ ورکوو د دوو میاشتو لپاره، وروسته بیا مریض ارزیابي کیږي که فرضاً سپوټوم پازیټیو و، بیا سپوټوم اکزامینیشن ورته کیږي، که چیرې نیګیټیو شو بیا کنټینویشن پیز ته ځي. ولیکه بیا هم د ټی بی آر از ولایم او سپوټوم پازیټیویټي پاته وه، یوه میاشت نور هم انټینسیو پیز ته دوام ورکول کیږي، وروسته بیا کتل کیږي. نو په کنټینویشن پیز کې بیا موږ تاسې دوه ډرګ لرو، ایزونیازایډ او ریپمپین دي، څلورو میاشتو پورې دوام کوي. دا چې موږ څه وخت دوه ډرګ استعمالوو څه وخت څلور، دا بخش بیا نو زیاتره په طبي پورې اړوند دی چې تاسې په خپل مضمون کې بیا مطالعه کوئ. که بیا هم ملګري سوال لري، زه به تاسې هغه سوالونه جواب کړم. راځو لومړنی انټي مایکرو بکټریل چې په دوی کې دی هغه ایزونیازایډ، یا د دوی بل نوم چې ډېر ورباندې مشهوره دی آی این ایچ، په کتابو کې لیکي چې اسانه سي آی این ایچ. هایلی افکټیو دی او همدارنګه استعمال یې هم ډېر زیات دی پر مایکرو بکټریا باندې کار کوي، پر ټی بی باندې، چې هغه مایکرو بکټیریم ټوبرکولوزیس دی. د مایکوبکټیریم ټوبرکولوزیس یو ځانګړتیا دا ده چې دا د حجراتو داخل ته هم ځي، ورې هم انفیکشس حالت رامنځته کوي. نو ایزونیازایډ هم پر اکسترا سلولر بسیل باندې کار کوي، هم پر انټرا سلولر بسیل باندې کار کوي. ولې بعضې نور عوامل یا نور انتانی عوامل چې هغه ته اټیپیکل مایکوبکټیریا وایي په هغو باندې موثره نه دي. دوی د ټی بی فرسټ لاین دی. همدارنګه موږ تاسې کولای شو په کیمو پروفایلاکسیس کې په یوازې شکل باندې هم دوی استعمال کړو. مثلا مور په ټی بی باندې اخته ده و ماشوم ته موږ تاسې چې د مور سره زیات په تماس کې دی، خصوصا اطفالو ته موږ تاسې ایزونیازایډ باید ورکړو تر څو دوی په اکټیو ټی بی باندې اخته نه شي، یا په دوی کې ټی بی تظاهرات رامنځته نه شي. نو د ایزونیازایډ دوه استعمال دي، یو خپل د ټی بی فرسټ لاین دی او بل هم د کیمو پروفایلاکس لپاره. د دوی میکانیزم په داسې ډول بیانوي چې دوی د یو انزایم، اول دوی پرو ډرګ وي، وروسته د یو انزایم په واسطه چې مایکرو بکټیریل کټالیز پروکسیډیز، ډېر اسانه نوم، د دې په واسطه باندې فعاله کیږي. کټالیز پروکسیډیز چې دې انزایم په واسطه فعاله شو، فټی اسید سنتیز، شاید ستاسو د بیوشیمي څخه په یاد وي یا ممکن هیر کیدای شي بیا وګورئ، ورې دوه انزایم دي.
اصلا هغه انزایم ټوله پټ اسید سنتیز انزایم دی څو کار کوي په هغه کې یو انزایم چې دی اسایل کیریر پروتین ریډکټیز هغه کم اسایل کیریر چې دی هغوی ته د ان ای ډي پی ایچ څخه یو الکترون ورکوي یو دغه انزایم بل کیتو اسایل ای سی پی سنتیز دغه انزایم انهیبیټ کوي دا دوه انزایم چې انهیبیټس بله دا د دې باعث کیږي چې پټی اسید جوړ نشي چې پټی اسید جوړ نشو مایکولیک اسید نه جوړیږي په دا ډول باندې د بکټریا یا د مایکرو بکټریم ټی بی سیلوال نه جوړیږي نو دوی هم بکټیریو سایډل دي بکټیریو سایډل دي بیا هم د بیوشیمی اړوند په ډیر نږدې کې به د خیره اغه ویډیوګانې هم د یوټیوب د لارې به تاسو کولی شئ ووینئ چې فټی اسید سنتیز پروسه څنګه ترسره کیږي به کېدای شي دغه موضوعات یې هلته وګورئ په دې شیما کې ډېر واضح اخیستل شوي دي پرو ډرګ دی چې بکټریا ته داخل شي د کم انزایمو کټلیز پروکسیډیز په واسطه باندې په اکټیو ډرګ باندې اوړي دوه انزایم چې د فټی اسید په جوړولو کې رول درلود هغه انهیبیټ کوي بالاخره بکټریا یا ټی بی لامل له منځه وړي چې په دې خاطر موږ ورته بکټیریو سایډل وایو ممکن بعضې ایم ډی آر ټی بی موږ تاسې لرو کېدای شي ایم ډی آر یو د ایزنیازایت په وړاندې ریزیسټنس وي هغه انزایم چې دوی اکټیو کوله کټلیز پروکسیډیز کېدای شي هغه میوټنټ وي او یا هم ډیلیټ شي او بل هغه کیریر پروتین چې هغه ته پټی اسید ور انتقالیږي کیدای شي په هغه کې میوټیشن رامنځته شوی بل مهم انزایم INHA چې موږ تاسې مخکې وویلې ریډکټیز انزایم کیدای شي دوی ډیر زیات جوړ شي دغه زیات جوړېدل یې د دې باعث کیږي ولې ایزونیازایډ خو دا انزایم انهیبیټ کوي که چیرې ډیر زیات جوړ شي نو بیا ایزونیازایډ نشي کولی چې ټوله انهیبیټ کړي د کراس ریزیسټنس پیښې د نور فرست لاین سره نشته ولې د ایتیونامایډ سره ممکن رامنځته شي دوی اورل اخیستل کیږي ځکه موږ چې دا دواوې اورل جوړوو ځکه دا خو د یوې ورځې یا دوو ورځو خبره نه ده چې مریض ته آی وي تطبیق شي دا د میاشتو میاشتو خبره ده نو دا دواوې مریضانو ته اورل تطبیقیږي د دوی ابزربشن که چیرې له غذا سره خصوصا د شحمي غذا سره واخیستل شي بیا بدخونده کیږي نو په همدې خاطر مریضانو ته ویل کیږي چې دوی باید له غذا څخه مخکې واخیستل شي که چیرې د غذا څخه وروسته هم واخیستل شي ډېره زیاته ستونزه نه ده و ټولو انساجو ته دا ځي حجرات ته هم داخلیږي سیسف ته هم داخلیږي هغه کوم نیکروز رامنځته شوی دی چې هغه کاسیس نیکروز دی چې د ټیبي لپاره ډېر وسپي دی و هغه ته هم داخلیږي دوی چې میتابولایز کیږي لومړنی سټیپ کې پیس ټو دی بیا وروسته پیس وان اینچ موږ تاسې په اووم سمستر کې ویلي وه چې اول یو دوا د پیس وان په واسطه کېدای شي هایدرولایز شي کېدای شي اکسیدایز شي کېدای شي ریډیوس شي وروسته بیا پیستو چې په هغه کې یو ماده ورباندې نصبیږي یا کیدای شي ګلوکورنیک اسید وي یا کیدای شي سټایلیشن وي هلته مو هم دا موضوع یادونه وکړل چې همیشه اول پیس ون نه دی بیا پیستو کیدای شي اول پیستو وي بیا وروسته پیس ون وي لکه چې دلته موږ تاسې مثال وینو د دوی زیاته اندازه تقریبا 95% د کډنی په واسطه باندې فلټر کیږي کم اندازه ممکن سیکریشن هم ولري وي سایډ افیکټونه چې باید هیپاتایټس دی دا هم په دوا سیف ده په هر مریض کې نه رامنځته کیږي ولې بیا هم تاسې باید مریضانو ته وخت نا وخت په شروع کې الپټي ورته وکړئ لیور فنکشن ټیسټ وګورئ چې آیا هیپاتایټس خو به نه وي رامنځته شوی دی هیپاتایټس معمولا په زړو خلکو کې هغه افراد چې رافیډ اسیټایلیټرز وي چې دا دوا ډېر ژر بعضې انزایمونه لري چې هغه اسیټایلیټ کوي
او یا هم کلونو کلونو باندې الکول چشي. د دې ایزنیازاید یو بله ډېره مهمه جانبي عرضه چې ده باید ستاسې په یاد وي، هغه پریپرل نیوروپاتي ده، چې دا معمولا په لاسونو او پښو کې د پارستیزیا یا بېحسي یا د کم حسي په شکل باندې تظاهر کوي، او دې لامل د پایروډکسین ډیفیشنسي ده چې عینه چې هغه ته ورته والی لري. تداوی یې موږ مریض ته پایروډکسین ورکوو چې 10 میلی ګرامه د ورځې، ولې که دا د وقایې لپاره ورکوو. د ټي بي دوا سره باید مریض ته پایروډکسین هم ورکول سي، ولې که نیوروپاتي رامنځته کیږي هلته باید 50 میلی ګرامه یا 40 میلی ګرامه پایروډکسین مریض ته ورکول سي. همدارنګه په 2% حالاتو کې کیدلی سي هایپر سینسیټیویټي یا الرژیک ریاکشن رامنځته سي، چې هغه د فیور او رش په ډول باندې. دا کنولژنز یې بیخي ډېر کم دي، 0.2% کتابو کې لیکلي دي، خو دا مو باید زده یي چې هیپاټایټس، پریپرل نیوروپاتي او هایپر سینسیټیویټي ریاکشنز. بعضې کتابو کې لیکي چې ممکن دوی هم اپټیک نیورایټس رامنځته کړي، خو ولې ډېر زیات نه دي په دې کې. خو ډېر زیات چې معمول دی هیپاټایټس دی او بل نیوروپاتي ده. د ده نوم INH ایزنیازاید. نو سیس باید دا لاس زده وي چې د آی څخه مطلب انجر، زیان رسوي نیورون ته او هیپاټو کبد. نو دا دوې جانبي عرضې مو باید همیشه په یاد وي. نو په دې خاطر باید طبي مریضانو ته وخت نا وخته چې دوا تدبی کیږي او په شروع کې او په آخر کې الپټي ترسره سي. بل ریپامیسینز دي، په دې کې درې دواوې شاملې دي، ریپامپین دی، ریپابیوټین دی، ریپاپینټین دی. دوی ماکروسایکلیک انټیبیوټیک دي، دوی هم فرست لاین ډرګ دي. نو راځو له دې څخه اول چې په فرست لاین ملټي ډرګ رژیم کې هم سته هغه ریپامپین دی. دی تر ایزونیازاید ریپامپین انټي مایکروبیل اکټیویټي براودر ده، وسیع ده. د ټي بي څخه علاوه په نورو انتاناتو کې هم استعمالیدلی سي بکټیریل، خو یوازې باید استعمال نه سي ځکه د ایمرجنس اپ ریزیسټنس یا د ریزیسټنس د رامنځته کېدو خطر یې زیات دی. د دې د تاثیر میکانیزم ډېر ساده دی، چې که ستاسې د بیوشیمی څخه آرینه پولیمیریز انزایم په یاد یې، مخکني درس کې مو هم څو درسونو کې وویلی آرینه پولیمیریز انزایم چې څو سب یونټ لري، الفا، الفا زبر، بیتا، بیتا زبر، که ستاسې په یاد دی یو بل سب یونټ د سیګما په نامه درلود، په هغه په واسطه باندې ده د ډي این اې سره یو ځای کېدی، هغه د کم انټي بیوټیک په واسطه باندې نهی کېدی، پیډوکسومایسین. ولې ریپامپین چې دی د آرینې پولیمیریز انزایم بیتا سب یونټ انهیبیټ کوي، په دې ډول باندې د ډي این اې څخه آرینې نه جوړیږي. ریزیسټنس یې په داسې ډول دی، ممکن د دې انزایم ته د دوا اپینیټي راکمه سي. بیا هم په دې شکل کې موږ تاسې وینو چې ریپامپین د آرینې پولیمیریز د بیتا سایټ سره یو ځای کیږي او دا انزایم انهیبیټ کوي. دا انزایم چې انهیبیټ سو د ډي این اې څخه آرینې نه جوړیږي. سپیکټرم یې بیا هم انټرا سلولر او اکسترا سلولر پر دواړو کار کوي، دی هم بکټیریوسایډل دی. نور اټیپیکل مایکرو بکټیریا چې موږ تاسې وویل کناسي مایکرو بکټیریم اویم کمپلیکس، دا بیا تقریبا په 10% کیسونو کې اټیپیکل مایکرو بکټیریوزز رامنځته کوي. په 10% کې پر دوی باندې هم کار کوي. ولې ایزونیازاید کار نه کوي؟ لیپروسي
چې خوشبختانه په افغانستان کې نشته ولې زیات کیسونه په هند کې دي په هغو باندې هم مرتز کولی شو د ریپمپین یو ډېره ښه مؤثره دوا ده د هغه څخه استفاده وکړو د مننجاکس لپاره چې هغه یې چې انفلوینزا یې په شکې شکمن وي پاکې مرتز کولی شو د پروپایلکس په شکل باندې استعمال کړو همدارنګه د کولرا دپاره که چیرې تتراسیکلین یا ډوکساسیکلین یوازې مؤثره نه وه بیا د ډوکساسیکلین سره کمباین استعمالولی شو دوی هم اورل جذبیږي جذب یې ډېر ښه دی د بدن ټولو انساجو ته ځي ټولو ارګانو ته ځي ولې په سی اس اف کې کنسنټریشن د بلډ د کنسنټریشن لس یا شل فیصده دی که فرض مثال موږ تاسې ووایو په بلډ کې کنسنټریشن سل دی په سی اس اف کې به کنسنټریشن یا لس وي یا به شل وي پنځلس اتلس په دې شاوخوا کې دوی په کبد کې میتابولایز کیږي او اطراچ یې د هغه ده بایل د لارې ده د بایل د لارې ده نو که ستاسې انټیرو هیپاټیک سرکولیشن زده وي چې کله دوی اطراس ولې لومین ته راغله باید په بایل کې ولاړ سي ولې زیات بایل بیتر یې ابزرب کیږي دغه سره دوا هم بیتر یې ابزرب کیږي نو دا دوا د هاف لایف هم اوږد دی او همدارنګه دوی هم انټیرو هیپاټیک سرکولینګ لري یو شی مو باید په یاد وي چې باید مریضانو ته وویل سي چې بیا هر مریض ته باید تاسې ډېرې زیاتې رهنمایانې وکړئ یوه رهنمایي دا ده چې تاسې ورته ووایاست چې کیدلی سي ستاسې اوښکې ادرار غایطه مواد اورنج ریډ کلر واخلي دا ورته یو تشویش وړ خبره نه ده دا خپله دوا له کبله رامنځته شوې ده چې هر وخت دوا کته سي بیا دا جانبي عریضه هم ځي نو ممکن دا حالت بعضې مریضان وویني او ډېر ورخطا سي ځکه په ادرارو کې چې وینه راځي خپله شخص کیدای سي ووایي چې ایماچوریا ته پیدا شوې ده نه ډېر ورباندې تشویش وکړي خو تاسې به اول هم مریضانو ته وایاست چې کیدای سي ستاسې د سترګو افرازات ادرار سټول داسې رنګ ولري هغه د تشویش وړ خبره نه ده جانبي عوارض بیا هم هیپاټایټس دی نو د ټي بي هر مریض ته باید په شروع کې په منځ کې باید موږ تاسې الپټي وکړو ځکه دا دواوې کیدای سي د لیور دپاره ټوکسیک وي د زیات وخت لپاره اخیستل کیږي میاشتو میاشتو ځکه نور وختونه خو موږ تاسې دواوې لږ وخت استعمالوو ځکه د هیپاټایټس خطر یې لږ دی ولې دا دوا په میاشتو میاشتو باندې استعمالیږي نو د هیپاټایټس خطر هم ورسره زیات دی بیا هم هیپاټایټس په الکولیک او په زړو اشخاصو کې زیات دی په دوی کې هم کیدای سي سکین رش هیچنګ او فلشنګ د هایپر سینسیټیویټي په شکل باندې رامنځته شي همدارنګه فلو لایک سیمپټمز یا فلو لایک سندروم هم لري د زکام ته ورته اراض هم کیدای سي باید مریض ته وویل سي چې کیدای سي دې سره ستا تبه سردردي او لړزه یو کم اندازه نوره هم زیاته سي هغه ده دغې دوا له کبله دي چې دوی خپله فلو لایک سندروم لري بیا هم کیدای سي مریضان د دغې دوا له کبله نازیا او اومیټنګ ته پیدا سي د دې فیصدې یې دوې او درې پنځه بعضې کتابو کې لس فیصده ښولي دي ولې زه بعضې شاګردانو ته وایم یا بعضې ملګرو ته زه همیشه وایم چې په افغانستان په کتابو کې باید د نازیا اومیټنګ ایسته سي ځکه زموږ خلکو داسې نسوارو سګرېټ خوړلي دي ولاکه که دا چیرې خوایه پر راګرځي هغه هاکو سګرېټو دا کیسې سره تېرې کړي دي نو څوک چې نسوارو سګرېټ دا شیان ډېر کوي نو بیا په هغه کې دغه د نازیا اومیټنګ چانس راکم وي نو نور رقم رقم شیان خوړلي دي نو دوایو ډېر زیات نازیا او میټینګ نه راته پیدا کوي موږ تاسو ته دوی ډېر قوي انډیوسر دي د اووم سیمستر موضوع مو در په یاد کړئ ریپمپین په هغو شیا کې شامل و باربیچوریت پینیټوین ریپمپین سموکینګ الکول څښل دا انزایمونه انډیوس کوله نو هغه دواوې چې دوی سره استعمالیږي د هغوی تاثیر راکمیږي نو تاسې وایي داسې وکړئ که چیرې تاسې ریپمپین استعمالوئ نورې دواوې باید ورسره چې تطبیقوئ په لوړ ډوز تطبیقوئ مثلا په کنټراسپټیو دواوو کې لیکلي که چیرې دا د ریپمپین سره استعمال سي ممکن حاملګي رامنځته سي په دې خاطر دوی دا انزایمونه انډیوس کوي چې انډیوس وله دا انزایمونه
کنټراسپټیو هم ژر میتابولایز کوي، تاثیر نه کوي، نو په دا خطر حاملګي رامنځته کیږي. نو که چیرې ته دغه دواوې ته ریپمپین تطبیقوي، نورې دواوې باید په لوړ ډوز تطبیق شي. ولې هر وخت چې ریپمپین کته کیږي، د دوو دوا ډوز باید بیرته نورمال ته راوګرځول شي. بیا هم په خارجي هیوادونو کې چې دې قیمت یو څه ګران دی، ریپا بیوټین شته. په افغانستان کې اویلیبلټي هم یو پرابلم دی، شته نه. کیدای شي وایي تاسې بیا دوا و ریپا بیوټین ته سویچ کړئ. دوی بیا هغسې کوي انډیوسر د انزایمو نه دی. په ریپمپین کې هم به څلور آره په یاد وي، فور آر په ریپمپین، یو آر آر این ای پولیمیریز انهیبیټر، دا یو میکانیزم، بل ریف اپ مایکروزومل سیستم، دغه سیستم قوي کوي، تیزیي انډیوس کوي، نورې دوایې باید په لوړ ډوز تطبیق شي. بل آر ریټ اورنج سیکریشن، دا هم بل آر باید په یاد شي. څلورم آر رپیډ ریزیسټنس اف یوزډ الون، نو یوازې باید دوی استعمال نه شي. هغه مریضان چې هغوی بیا نورې دواوې هم ډېرې زیاتې اخلي، لکه ایچ آی وي چې په مټونو دواوې خوري، مختلفې دواوې استعمالوي، کمښت او دوی په ټیبې مخته یي، که موږ تاسې ریپمپین ورکړو، نو د ټول دواوو میتابولیزم بې نظمه کوي. په دوی کې بیا موږ تاسې ریپابیوټین استعمالوو، دوی هغومره ډېر زیات ډراګ انټراکشن نه لري، لس پوټینټ انډیوسر دی. دغه بیا هم انډیوسر دی، ولې تر ریپمپین انډکشن 40% راکم دی. جانبي عوارض یې هماغه ریپمپین ته ورته دي چې هیپاټایټس دی، بل ریډ اورنج یورین و، بل موضوع چې وه هغه جی آی سایډ افیکټونه وه او سکین رش و. دوی هم کیدای شي هغسې سکین هایپر پیګمنټیشن رامنځته کړي، او نیتروپینیا خطر هم د ده سره شته. ممکن په وایټ بلډ سیل کې هم، چې هغوی هم دوامداره ریپلیکیشن کوي، د هغوی په شمیر په کموالي کې هم رول ولري، یا یووایټس هم رامنځته کړي. ریپاپینټین د دوی اکټیویټي به ریپمپین هم زیاته ده، اپلای پې زیات دی. دوی معمولا په لیټن ټوبرکلوز پیشنټ کې یا د ایزونیازایټ سره یو ځای استعمالیږي. د دې اویلیبلټي هم یو پرابلم دی، موږ تاسې یوازې ریپمپین لرو. او بل پلمونر ټیبي باندې وایي استعمال ډېر کم دی، کېدای شي موږ تاسې په نورو ټیبیانو کې چې نور غړې ما پکړي وریا استعمال کړو. بله دوا چې د پایریزینامایډ دی، چې دا هم د پرس لاین اجنټ دی، چې په اولو دوو میاشتو کې استعمالیږي. دا بیا سینتیتیک دی، اورلی افیکټیو دی. د دغو څلورو دواوو سره موږ دا درې دواوو سره دا کمباین استعمالوو. میکانیزم یې ان کلیر دی، ولې دا د یو انزایم په واسطه باندې پایرازمینیډیز پایرازینامیډیز انزایم په واسطه باندې په پایرازینوویک اسید باندې بدلیږي. پایرازینوویک اسید د دوا په اله یا اکټیو شکل دی. نو د پایرازینامایډ اصلي میکانیزم معلوم نه دی، ولې په اله شکل چې دی هغه پایرازینوویک اسید دی. هغه بکټریاوې چې دغه پایرازینامینیډیز انزایم ونه لري، هغوی د دې په وړاندې باندې مقاومې دي، یا دغه انزایم میوټنټ سي یا الټر سي. نو باید دا ډرګ فعال سي، ولې که د دې انزایم کې ستونزې وي، نو دغه انټي مایکرو بکټریل بیا پر نورو ټیبي بکټریاو باندې کار نه سي کولی. په ټولو انساجو ته ځي، سی ایس ایف ته هم تیریږي. په دې کې بیا هم کومه جانبي عوارضه شته، هیپاټایټس، ایزونیازایټ، ریپمپین، پایرازینامایډ، درې سره دواوې کیدای شي هیپاټایټس رامنځته کړي. نو باید مریض ته الپټي وسي. او بل دوی کیدلی شي دوی کمه اندازه سیکریټ کیږي. که ستاسې په یاد وي، د دغه څخه یوریک اسید هم سیکریټ کېدی. دغه چینلز سچوریبل وه، مشبو کېدله. که چیرې ډیورټیک هم دغه لارې تللی، پنسلین هم دغه لارې تللی، که موږ تاسې مریض ته پایرازینامایډ ورکوو، هغوی هم په کمه اندازه داسې سیکریټ کیږي. دا د دې باعث کیږي چې د یوریک اسید د سیکریشن مخنیوی وکړي. نو هغه مریضان چې یوریک اسید سیویا لوړ وي،
هغوی کیدلی شي د ګوټ یعنی کرس ناروغي رامنځته کړي. بیا د خیره دا په انتانی کې په ټي بي او انتانی کې وایاست چې داسې مریض سره باید څه وشي، دوا کومه دوا چینج شي، که چیرې هپاتایټس رامنځته کېږي کومه دوا ایسته شي، کومه دوا یې پر ځای راوړل شي. که فرض مثال مریض یوریک اسید لوړیږي باید دوا ډوز څومره راکم شي، آیا مریض ته موږ بله د یوریک د نکرس لپاره بله دوا ورکوو که نه ورکوو؟ هغه موضوعات بیا د خیره په انتانی کې په تفصیل سره وایاست. دوی موږ معمولا په اولو کې ډېر بینیفیټ لري، په کنټینیوس پیس کې بیا دوی کته کېږي. بله دوا چې د هغه ایتامبیتول دی، ایتامبیتول په دوی کې یو بله جلا ځانګړتیا لري چې هغه بکټیریو سټاټیک دی، یوازې مایکرو بکټیریا باندې سپیسیفیک دی. هغه انزایم چې بل د مایکرو بکټیریل سیلوال لپاره مهم دی، اربینوزایل ترانسپریز، ایتامبیتول دغه انزایم انهیبیټ کوي. دوی هم په فرست لاین کې د که ستاسې لومړني سلایډونه په یاد وي، موږ تاسې د ریف کلمه استعمال کړه، ریپامپین، ایزونیازایډ، پایرازینامایډ، ایتامبیتول. دوی دغه هم اورل دی په ټي بي مننجایټس کې دوی تر سوال لاندې کیدای شي سی ایس ایف ته د دوی پینیټریشن کم وي، مینیمل دی. نو په ټي بي مننجایټس کې ډېر ښه دوا نه ده، موږ تاسو کولی شو له نورو دواو څخه استفاده وکړو. یعنی په ټي بي مننجایټس کې باید درې دواوې مریض ته ورکول شي. همدارنګه د دوی ایترا اصلي دوا او میتابولیت چې دواړه د یورین د لارې ایترا کېږي. په دوی کې بیا یو بل ځانګړتیا چې شته، یو بل سایډ افیکټ چې شته، چې اوپټیک نیورایټس دی. اوپټیک نرو ډیمیج رامنځته کوي، نو د مریض ویژوال اکویټي یا هغه د دید درست قابلیت یې خرابیږي. همدارنګه د سور او زرغون تر مابین تفاوت نشي کولی. د ټي بي مریضانو څخه موږ تاسې یو د دوا په وخت کې که چیرې مریض ووایي چې زه د سره او زرغون رنګ تر مابین تفاوت نشم کولی یا د دید قوه مې خرابه شوې ده، بیا موږ دوی ته په شروع کې، په منځ کې، په آخره کې دغه ټیسټ اجرا کوو چې بیا دوی لپاره موږ مختلف توري لوی کوچني چپه راسته تاسې به لیدلي په کلینیکونو کې، خصوصا د سترګو په ډاکټرانو کې په مرکزونو کې، هغوی دغه ټیسټ لري، بیا ګوري چې مریض څومره تفریقي تشخیص کولی شي د مختلفو تورو تر مابین. که چیرې اوپټیک نیورایټس رامنځته شوي، بیا هم مریض ته موږ تاسې پایروډوکسین ورکوو، ولې باید دوا کته شي. همدارنګه دوی هم نکرس یا ګوټ پریسیپیټیټ کوي، ولې چې د یوریک اسید اکسکریشن راکموي. دغه دوه سوال مو باید په یاد وي چې د ټي بي کومه دوا د هپاتایټس خطر یې لږ دی، هغه ایتامبیتول دی. بل سوال، د ټي بي کومې دواوې د نکرس یا د ګوټ پریسیپیټیشن یا زیاتوالی باعث کیږي؟ یو پایرازینامایډ دی او بل ایتامبیتول دی، دغه دوا او مخکنۍ دوا. په دې کې موږ تاسې مختلف ډوزونه وینو چې بیا د خیره تاسو دا په انتانی کې هم مطالعه کوئ، ولې خوشبختانه اوس کلونو کلونو راهیسې موږ تاسې مریض ته داسې جدا جدا دواوې نه ورکوو، ځکه دا یوه ورځ نه ده، دوې ورځې نه دي، چې څلور څلور دواوې نو مریض هره ورځ خوري. نو په دغسې شکل باندې مایرن پی څلور سره کمباین مخکې له مخکې جوړې شوي، کوچنیانو ته په نیم او لویانو ته په مکمل تابلیټ ورکول کېږي. دا باید په بازار کې خرڅې نیسي، دا ټي بي مرکزونه مریضانو ته پاره مفتې ورکوي، په کلیو ولسوالیو کې هم شته مایرن پی څلور سره پکې کمباین دي. دا په خپله د مریض کمپلاینس دوا ته زیاتوي، ولې که څلور سره دوا وي هغه جلا جلا وای، دا ممکن ډېر زیات ستونزمن وای. نو بیا هم موږ تاسې په دا بل سلایډ کې دوی خلاصه ګورو. په ایتامبیتول کې اوپټیک نیورایټس هم باید زده وي چې ویژن بلر کېږي، او همدارنګه ریډ ګرین کلر بلندنس ورته وایي. باید بیس لاین ویژوال اکویټي اوسي په شروع کې، او هم ټیسټ منتلی اوسي. په دولتي ځایونو کې نو دا یو څه کم اندازه کېږي، خلک ډېر ځان نه په تکلیف وي، ولیکنې باید مریض په دې باندې پوه شي.
isoniazide hepatic enzyme elevation دی او hepatitis و او neuropathy و دا هم باید ورته وسی بل دوی چې و هم drug interaction یې درلودې pyrazinamide کې GI side effectونه و او همدارنګه نکرس نادر و دوی ته هم باید hepatic enzyme وسی په دغو درو سرو کې باید الپټي یا لیور فنکشن ټیسټ اجرا سي ریپمپین هم هیپاټایټس رامنځته کوي د بل مشکل دا و چې دا ډېر کوي انډیوسر دی سیکنډ لاین ایجنټس لږ موثره دي ډېر ټوکسیک دي ډېرې قیمته دي دا معمولا انجکټیبل دي دې لپاره بیا ډبلیو ایچ او خپل ګایډلاین لري چې موږ تاسې د مریض چې کوم ټی بي وي یا ټی بي نمونه یې اخلو د انتان بیا ګورو چې په فرست لاین کې کومې دوایې ورسره سینسیټیو دي هغه راخلو بیا دغه ورسره کمباینوو مریض ته موږ تاسې دوا شروع کوو تاسې کولی سئ بیا په انتاني کې د ټی بي سیکنډ لاین رژیمونه هم زده کړئ په تفصیل سره موږ په کندهار کې تقریبا یو نیم سل که 200 پرې شاخوا ایم ډي آر ټی بي کیسونه لرو هر یوه د هرې کندهار کې د ټی بي د ایم ډي آر ټی بي لپاره د تداوي مرکز هم جوړیږي نو موږ تاسې که وګورو دا په دې باندې په زراو ډالر مصرفیږي سټریپټومایسین اولنۍ دواو څخه وه چې په ټی بي کې استعمالېدله اوس هم موږ تاسې په ریزیسټنټ ټی بي کې استعمالوو یا که چیرې ایتامبیتول کنټرا انډیکیشن ولري یا ایتامبیتول په مریضانو کې موږ تاسې وغواړو چې اوپټیک نیورایټس ورکوي بیا موږ مریض ته سټریپټومایسین ورکوو دوی پر اکسترا سلولر ارګانیزم باندې افیکټیو دي یا موثره دي همدارنګه موږ کولی شو مریضانو ته که چیرې د سټریپټومایسین په وړاندې ریزیسټنټ وه کنامایسین او امیکاسین ورکړو سټریپټومایسین یو امینوګلایکوسایډ انټیبیوټیک دی جانبي عوارض تاثیر میکانیزمونه مو مخکې ویلي وه بل پارا امینو سلیسلیک اسید پارا امینو سلیسلیک اسید دا هم د ټی بي پخوانۍ دوا وه دوی په ټی بي بکټریا کې د پولیک اسید جوړېدل نه هېر کوي په 1950 کال کې چې کوم رژیم وای هغه کې یوزنیازاید و پارامینو سلسلیک اسید و پلس سټریپټومایسین اتلس میاشتې و اوس نو موږ تاسې دا نوی رژیم د ریف لرو بیا هم پارامینو سلسلیک اسید په ایم ډي آر ټي بي کې موږ تاسې استعمالولی شو بل کاپریومایسین دا یو پولیپیپتاید دی د پروتین سنتیز انهبیټ کوي په ایم ډي آر ټي بي لپاره دا هم ریزرو شوې ده معمولا د ایم ډي آر ټي بي په دوهم رژیم کې دا استعمالیږي جانبي عریضې نیپروټوکسیسټي او اوټوټوکسیسټي لکه امینوګلایکوسایډ داسې دي سایکلوسیرین د ټي بي دا هم سیکنډ لاین ټي بي ډرګ دی اورل تطبیق کیږي په ټولو انساجو ته ځي سایکلوسیرین بیا د ډي الانین امینو اسید ډي الانین چې باید دا هم د ټي بي سیل وال ته انکارپوریټ یا داخل سي د هغه د راتګ څخه مخنیوی کوي یا هغه نه پرېږدي چې د سیل وال یو جز وګرځي د دې اترا د کډني په واسطه باندې ده په دې کې چې سی ان اس سایډ افیکټونه یې معمول دي وایي دا هم تر 50% پورې په کتابونو کې لیکل شوي دي چې هغه لیترجي ده کنسنټریشن خرابیږي ممکن مریضان د خپل صحت په وړاندې دا یوازې ډرګ نه کېدای شي دوی ایم ډي آر ټي بي په خپل دا د مریض لپاره یو انزایټي سوړ سي او دغه د مریضي نه جوړېدل او دغه دوا نور هم سوسایډل یا د ځان وژنې ټینډنسي زیاتوي همدارنګه کېدای شي د ځان سره وایي په کم اندازه کنولژن یا شخوالی هم رامنځته کړي بله دوا چې ده ایتینامایډ ده دا هم د مایکولیک اسید جوړېدل نه هېر کوي و ایزونیازایټ تقریبا میکانیزم ورته دی په دې کې بیا د اندوکراین سایډ افیکټونه ډېر زیات یادیږي چې اګاینیکوماستیا ده امپوټنس دی او هایپوتایرویدیزم دی موږ تاسې ازیتروماسین او کلریترومایسین هم وویلې دوی هم کولی شو موږ تاسې خصوصا ازیتروماسین د ټی بي په سیکنډ لاین ډرګ کې استعمال کړو
یا پلوروکوینولون سیپروپلوکساسین ډیر څه چې دی موکسیپلوکساسین موږ کولای شو استعمال کو. وایي تاسې هر انتاني حالت ته خصوصا تنفسي انتاناتو چې ټوخ ولري پلوروکوینولون مور کوي، ځکه دا د ټي بي ډیټکشن راکموي، کیس ډیټکشن. مریض ارادو سره ورکیږي ولې جوړیږي نه، نو بیا ممکن موږ تاسې پخپله سیپروپلوکساسین د ټي بي د رزیسټنس لپاره یو فکټور وي. نو دی هم د ټي بي په سیکنډ لاین اجنټس کې شاملیږي. بله دوا چې ده چې په 2012 کال کې د ایم ډی آر ټي بي او نور اټیپیکل دپاره اپروف شوې ده، بدبختانه یا څنګه ووایي په دی اویلیبلیټي هم په افغانستان کې یو ستونزه ده. نو تروس پرې یوازې تروروفا او امریکا پورې ریزرو ده. دوی ای ټي پي سنتیز انهیبیټر دي. په ټي بي بکټریا کې د ای ټي پي جوړېدل کم وي. دوی هم کېدای شي هیپاټایټس رامنځته کړي، ولې ډېر کم کېدای شي هغه انزایمونه الیویټ کړي، بیا موږ د دوا ډوز باید وایي کم شي، او یا هم کیو ټي پرولان کړي. دا د دوغو دواو یو خلاصه ده چې پلوروکوینولون انټي بیوټیک دي. موږ تاسې مخکې هم ویلي وه چې هغوی جی آی انټولرنس رامنځته کوي، ټینډنایټس رامنځته کوي. دوی ته هم باید الیپټي وسي، بیو یو این باید وسي مریضانو ته. دا د ایم ډی آر ټي بي مریضان بیخي غټ پروسه لري، او ډېر زیات مصرف ورباندې کېږي، ډېر زیات معایناتو ته کېږي. امینوګلایکوسایډ ګورو چې دوی هم نیپروټوکسیسټي لري، اوروټوکسیسټي لري. دا موضوعات مخکې ویل شوي دي. پار امینو سلسلیک اسید دی، هغه هم الیپټي باید وسي، ټی ایس ایچ باید وسي، او سایکلو سیرین. نو په دې سره زموږ تاسې د ټي بي دواوې پای ته رسیږي. د ټي بي مضمون بیا تاسې په انتانیو ټي بي کې په تفصیل سره مطالعه کوئ. ولې یادونه دلته کوم چې دلته موږ تاسې یوازې د دواوو فارمکولوژیک اړخ وویلی. دا موضوعات چې باید کومه دوا کم سایډ افیکټ ورکوي، باید کومه دوا کته سي، پر ځای کومه دوا ورکول سي، یا دوا کم ډوز ورکول سي، یا کومې دوایې په ایم ډی آر کې سره کمباین سي، دا موضوعات بیا د خیره په ټي بي مضمون کې وایاست. د اوس لپاره همدومره کفایت کوي چې تاسې د ټي بي فرست لاین دواو میکانیزمونه، سایډ افیکټونه، د تاثیراتو ساحې، همدارنګه د سیکنډ لاین ډرګز وپیژني. نو له توجه څخه مو مننه. ښه وخت ولرئ. په مخه مو ښه. په دې سره زموږ تاسې د درس پروګرام پای ته رسیږي. ښه وخت ولرئ. په مخه مو ښه.